خدای بخون که مهربان خدای پنامه قدر من لیدون که سلام وقت مو بخیر ده سار خبرونی تا خرالست بده خبرونه که ده جمهوریت نظام ده پاشل کیدو او هم درنگه ده سیگر پراپور و ده امریکا ده بحرانی و چارو ده وزیر پا سرگندوانو بانده بحث و خبری اتری که و د افغانستان د پیرغونی د څار زنګړی د ری سیګر ویلی چې د امریکا دفاع او بهرنیو چارو وزارتونو هغه اسناد ته لاسرسي محدود کړی چې له افغانستان په بیړه د امریکایي ځواکونو د وټلو څرنګوالی جوتوي او په ټوله کې د دې مسالې نور اړخونه هم ورسره روښانه کیږي. سیګر مشر جان صاحب کوي یوازې هغه مهال افغانستان کې د رامنځته شوي وضعیت بشپړ تصویر ترلاسه کیدی شي چې د امریکا د بهرنیو چارو او دفاع وزارتونه محدود شویو معلوماتو ته د لاسرسي اجازه ورکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت بیا وایي د امنیتي اندېښنو له کبله یې له افغانستانه د وتلو په هکله یو شمېر رپوټونه ته په موقت ډول لاسرسي محدود کړی دی. اخواته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې غواړي ډاډ ترلاسه کړي د هغو افغانانو او سازمانونو پیژندلو په هکله معلومات له دې رپوټه لرې شي چې له امریکا سره یې همکاري کړې وه. جان صاحب کو همدارنګه د امریکا کانګرس ته خپل تازه رپوټ کې ویلي چې سره له دې چې د امریکا کانګرس ماموریت ورسپارلی د مخکینی افغان ولسمشر محمد اشرف غني په غوښتنه د امریکا دفاع وزارت له 2015 کال راهیسې د افغانستان حکومت او پوځ سقوط په هکله ځینې معلوماتو ته لاسرسی محدود کړی دی. ترڅنګ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وزیر اوس ویلي چې په وروستي ځل لپاره چې له ولسمشر محمد اشرف غني سره یې اړیکه ونیوله د نظام د پاشلو یوه ورځ مخکې وه چې ولسمشر محمد اشرف غني له دوی سره ژمنه کړې وه چې په مسلمت‌آمیز ډول به د قطر د توافق په اساس باندې به قدرت طالبانو ته انتقالوي، اما په بله ورځې د توافقنامې خلاف او د خپلو کړو ژمنو خلاف وطن پرېږدي او فرار کوي. ټوله کې په همدغو موضوعاتو باندې غواړم بحث وکړم. ښاغلی احمد خان اندر د سیاسي چو او نظامي چارو کارپوه له سویډن څخه، همدارنګه زمانګل دهاتي د سیاسي چارو کارپوه له آلمان څخه، او همدارنګه سرور نیازی د امنیتي مسایلو کارپوه له اوتریش څخه لما سره واصل دي. ټولو ته په سر کې هم ښه راغلاست وایم، خو تر هر څه د مخکې پام وکړئ دغه چمتو کړي رپورټ. د طالبانو په مشرۍ د اسلامي امارت د نوي حکومت له کار څخه څه باندې دوه میاشتې تیریږي، خو تر اوسه د دې پوښتنې ځواب چې د اشرف غني په مشرۍ پخوانی حکومت ولې په یوه ورځ کې رانسکور شو نه دی موندل شوی. د تیر نظام د ژر نسکورېدو پړه امریکا پر اشرف غني او د تیر حکومت چارواکي پر امریکا اچوي، هغه مسؤلیت چې تر اوسه پورې هیڅ یو لوری حاضر نه دی ویمني. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په خپله نوې مرکه کې د افغانستان د پخوانی حکومت د ژر نسکورېدو پړه پر اشرف غني اچوي او له ده سره د وروستۍ ټلیفوني اړیکې جزئیات بیانوي. موږ له سقوط څخه یو ورځ مخکې له ولسمشر غني سره ټلیفوني خبرې درلودې. موږ فشار اوس تر څو ډاډه شو چې هغه چمتو دی چې له هغه پلان سره سم کوي چې موږ غوښتل عملي کړو پر مخ ځي، چې د هغه له مخې به په سوله ییزه توګه نوی حکومت ته چې مشري به یې د طالبانو پر غاړه وي واک لیږدول کیږي، چې د هغه په رڼا کې به بیا ټول شموله حکومت چې د ټولنې ټول افغانان به پکې برخه لري رامنځته شي. او هغه په ټلیفون کې راته وویل چې هغه دې کار ته حاضر دی او که چیرې طالبان له پلان سره سم مخته لاړ نه شي نو حاضر دی چې تر وروستۍ سلګۍ پورې جګړه وکړي، خو په سبا یې هغه وتښتي. سره له دې چې د امریکا پوځي چارواکي او سیاسي احزاب د امریکا له متحدینو سره یو ځای له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر کړنلارې نیوکه کوي او هغه په نړیواله کچه د امریکا د پرستیژ د ماتې په معنا بولي، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي امریکا په افغانستان کې خپل هدف چې د بن لادن وژل کیدل و ترلاسه کړ او نه یې غوښتل نور په افغانستان کې پاتې شي. امریکا همداراز د خپلو اتباعو او افغانو همکارانو خوندی استلو ته هم ژمن دی. موږ له خپل اویا سوه کسیز ټیم سره یو ځای د بهرنیو چارو وزارت کې په اونۍ کې 40 ساعته کار کوو، څو د امریکایي اتباعو او افغانانو همکارانو د خوندي ایستلو لپاره زمینه برابره کړو. موږ به خپلو هڅو ته دوام ورکړو او دغه پروسه هر ورځ روانه ده، او تر هغه چې خپله ژمنه مو نوي پوره کړې خپلې هڅې به روانې ساتو. د
د هغه اقتصادي او مالی بحران له مسولیت څخه تېخته چې د پخوانی حکومت له نسکورېدو وروسته په افغانستان کې رامنځته شوي نه امریکا او نه هم د پخوانی حکومت چارواکي دومره ځپلي کوم چې اوس د افغانستان عام وګړي ورسره لاس او ګریوان دي. اوس د افغانستان د خلکو لپاره دا مهمه نه ده چې په هیواد کې د روان بحران مسؤول امریکا دی که اشرف غني، بلکې هغه څه چې اوس د افغانستان د خلکو لپاره په یوې هیلې بدل شوي د افغانستان په نوم هیواد کې د ژوندي پاتې کېدو لپاره د یوې مړۍ ډوډۍ موندل دي. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. خپرونه هم پیلوم له ښاغلی اندړ سره. اندړ صاحب، تاسو ته خپرونې کې ښه راغلاست وایم او سلامونه وړاندې کوم. څه ډول ارزوئ د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر وروستۍ څرګندونې چې دوی وایي موږ مخکې له دې چې نظام لمنځه لاړ شي له ولسمشر محمد اشرف غني سره یې خبرې کړې وې او له دوی څخه یې تعهد اخیستی او هغوی هم ورته ویلي چې موږ په مسلمت آمیز ډول به قدرت لیږدوو، اما د یوې ورځې په تېرېدو قدرت پریګدی او تیخته کوي. نامونه اغلی فوزیه جان تاسو ته او ستاسو د پروګرام مېلمنو ته، هاري ښاغلی زمنګل دیاتی صاحب ته او ښاغلی سرور نیازی صاحب ته او خپل ټولو درنو هیوادوالو ته وړاندې کوم. علیکم السلام. ګورئ، خبره دا ده چې یو دغسې هیواد چې په نړۍ کې د نړۍ ژاندارم خپل ځان بولي او ټول نړۍ تقریبا اداره کوي، حتی د روسیې په شمول دوی هلته ډېر لاسوهنې کوي، روسیه هم نه ترلاسه. نو دې هېواد د خپلو شریکانو لکه د ناټو هېوادو تقریبا 8 هېوادونو ته راغلي وو، دوی ماته وخوړه. دغه ماته افغانانو ورکړې ده چې طالبانو په لومړي سر کې دوی مات کړل. دوه کاله مخکې دوی پوښتل چې موږ نور جګړه د طالبانو سره نشو کولی، نو دوی سوری ته کېناستل او د طالبانو راوستل د دوی په لاس کې وو. دوی شروع کړل له جمهوریت سره دښمني راواخیسته او حتی لاسوهنې کولې. خلیلزاد هغه کارونه کول چې ټول د اشرف غني په ضد وو. اشرف غني له امریکا سره لاس و ګرېوان وو، نه دومره زیات له طالبانو سره. ټول مشکلات امریکا سره وو. امریکا سره خپل جنجالونه کول راځم. دې ته تاسو تېر ځلم یو میاشت مخکې هم د سیګار پاک له ډېرې خبرې شوې. موږ افغانان اصلا باید پوښتو چې سیګار کومه مرجع ده. سیګار یوه اتحادیه ده، آزاده ټولنه ده، دا نه افقي بنسټ لري او نه دا ټول کارونه کوی شي. زموږ په هېواد کې دغسې خلکو، زه خپله په روسیه کې ومه، یو نلدوان چې زما د کور مرکز ګرمي جوړوله، ماته ویلې چې زه د یو وزارت ابیاري د وزارت مشاور ومه. په موږ هر چا ته چې دا یرغلګر راشي، هر یو ته په ډېره جګه سترګه ګورو. موږ خپله ځان ورته سیم کړي. دوی اوس دغه بهانې لټوي، د بهرنیو چارو وزیر هم بهانې کوي، نور هم. دا ټول د دوی په لاس کې دي. ګوري، د نړۍ ټول پردي میډیا د امریکا خپل اندر ولی تقریبا دا درې میاشتې کېږي د نظام له سقوط څخه. دغه پوښتنه ولې نه ده حل شوي؟ ټول په امریکا باندې پړه اچوي. حتی پخواني ولسمشر غني هم همدغه خبره کوي چې په دې کار کې د امریکا مسؤلیت و او دا د امریکا هغه لاس و په دغه د نظام په سقوط کې. ولې امریکا نه مني؟ ما ادامه ورکوله، خو بخښنه غواړم. نو امریکا خو یو مات شوی ده، په نړۍ کې ډېره شرمېدلې ده او بېرته چې اوس له طالبانو سره دوی روابط سموي، ګوري بهانې نیولې دي په داسې حال کې چې دغه حقوق د ښځو په سعودي عرب کې هم احترام نه ورته کېږي. همدغه نږدې پاکستان کې خور رور ته ودېږي، ښځو ته احترام نشته. همداسې د ماشومانو د میډیا ډېر ظلم ده، دوی ټول هر څه ویني. دا بهانې دي دوی خپلو خلکو ته غواړي قناعت ورکړي چې څنګه دا شل کاله دوی د طالبانو په ضد د توریزم په نامه جنګېدل او اوس غواړي اړیکې سمې کړي، په رسمیت وپېژني. او همداسې خپلو شریکانو ته، دا د ناټو هېوادونو ته غواړي استاستا قناعت ورکړي چې دوی یو دم نشي کولی دا دولت په رسمیت وپېژني. راځم د اشرف غني تک ته زه تېښته نه ورته وایم. دا ټول شرایط د امریکا برابر کړل. داسې ویل کېږي چې حتی اشرف غني کش شوی دی طیارې ته. نو زه باید ویم چې د په هغه وخت کې امریکا وتلې نه وه. د امریکا سرتېری په کابل کې وو. هوایي حریم او ځمکنی حریم زموږ ټول د امریکا په لاس کې وو. حتی اوس هم هوایي حریم د دوی په لاس کې ده. حتی زمینی به هم دوی کنټرولولی شي. نو که چېرې دوی نه غوښتل چې اشرف غني وځي، دوی هغه تیارې چې راځي او کینی پار کې اشرف غني پرواز کې کوي او هغه هم درولی شي ماته کوي. دا ټول د دوی یوه سناریو چې جوړه کړې وه. اشرف غني دې ته مجبور کړ چې له هېواده ووځي او د پاکستان او د سیمې هېوادو همداسې شاید د امریکا په ګډون
د هغه ډله د افراطي ډله طالبان کابل ته مخکې نه نکړي وو، هر درازو ته رسولي وو. حتی داسې ویل کېږي چې د هر سپیشل فورس ټول خالي سره سوي په نظامي دریشي ښکلې وې. ټول وزیر دفاع، وزیر داخلي، رئیس د امنیت، همدغه د سولې شورا علي رئیس، دا ټول تښتېدلي وو، شخصي جامې کړې وې. یو سرباز هم آخري باډیګارډ هم له دریشي څخه نه پاتې، یعنی آخري تن چې وځي له افغانستانه یا مخه دې ته کې چې باید دوی هغه کاغله ورسمه شروع. دغه نور ټول مخکې رابط نیولي، تاسو شواهد ونی. دا په دې معنی زه د اشرف غني استاد نه یم او نه اس کله باندې چاته څوک باید حق زموږ ولس ته وویل شي. ولس په سترګو خاورې باید ونه شندو، او دا ټول امریکا کنټرول وره شي. که اشرف غني نه وته چې نه وتلی نه وای، دا کار یې کولی شوی چې تم کې. او طالبان هم د هر دروازې ته د امریکا په خوښه او د ځینو داخلي جاسوسانو چې تر اوسه هم ناست دي، لکه عبدالله کرزی او داسې نور ډلې ټپلې، دا تور سړی مننه کوم له تاسو نه. لیکه کې پاتې شئ، د دهات صاحب نظر هم په دې اړه واخلم. داتی صاحب، تاسو هم خپل سلامونه وړاندې کوم. پروګرام ته ښه راغلاست. تقریبا درې میاشتې کېږي چې جمهوریت نظام سقوط وکړ. هره ورځ دغه پړه پر امریکا چول کېږي، د ولسمشر پخواني ولسمشر غني لخوا، همدارنګه امریکا یې په غني باندې اچوي. دغه پوښتنه تر اوسه پورې د افغانستان د خلکو او د نړیوالې ټولنې ته حل شوې نه ده. فکر کوي دلیل په څه کې و؟ یو ځل بیا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر راځي، دغه خبره مطرح کوي چې موږ یو ورځ مخکې د سقوط نه له غني سره خبرې وکړې چې قدرت په مسلمت آمیز ډول انتقال کړي، او دوی هم ژمنه کړې وه، اما خلاف د ژمنې دوی وتښتېدل او نظام سقوط شو. بسم الله الرحمن الرحیم. پر سلام پر تاسو اندر صاحب، نیازی صاحب، استاد پر اوریدونکو علیکم السلام. واقع شول د دې لږ پیش زمینې ته یوه لنډه اشاره وکړم. یولسم د سپتمبر نه وروسته امریکایان یو عکس العملي عمل ترسره کړ، او بالاخره یې په افغانستان حمله وکړه په 1 اکتوبر، او بیا د یو تشې د رامنځته کېدو د لپاره د بونې یو کنفرانس جوړ شو. او په دغه کنفرانس کې یوه لویه تېروتنه چې غربیانو وکړه هغه دا وه چې امریکې بخښنه غواړم روسیې، ایران او پاکستان ته یې لوی امتیازات ورکړل، او په دې پورې تړل یې هغه ډلې چې په جنایتونو لړلې وې، په دیموکراسۍ باور نه درلود، په اساسي باور نه درلود، د قدرت ته ورسولې. او بالاخره له هغې وروسته په ډېره نږدې کې په عراق کې جګړه شروع کړه امریکایانو، او بالاخره ډېره توجه هغې خواته شوه. دغه یو فرصت او تشه باعث دې شول چې د امریکې رقیب قوتونه په سیمه او د افغانستان په ګاونډیتوب کې چې نیابتي قوتونه یې دننه په دولت کې ځای په ځای وو، دوی غوښتل چې امریکا په یو پرسایشي جنګ کې داسې راګیر کړي چې نه خپلو موخو او اهدافو ته ورسي، او نه هم دوی او دلته لوی مصارف باید په غاړه ور واخلي. په دې خاطر باندې وه چې امریکې تصمیم ونیوی چې بالاخره پس له 2012 کال نه د اوباما په وخت کې چې دوی په دغه جګړه کې بریالي نه دي، طالبانو ته دوی ماته نه شي ورکولی، باید قوتونه یې له افغانستان نه ووزي. او څو عواملو ته زه غواړم چې اشاره وکړم د دوی په دې تصمیم کې. یو یې دا و چې لوی بار د مالي مسایلو پر دوی پر غاړه باندې و، او دوم مسله یې دا وه چې دوی نتیجې ته ورسېدل چې موږ طالب ته په نظامي لحاظ شکست نشو ورکولی. دوام عامل یې د هغو د دوی د ستراتیژیک متحد د هغو فاسد او غاصب دولت موجودیت و دننه په افغانستان کې، چې هغوی نه په بشر باور درلود، نه په ډیموکراسۍ، نه په د عامه خلکو پر حقوقو باندې. او دریم عامل یې د سیمې هیوادونه د دې رقیب چې هغوی طالبان حمایت کول په نظامي او سیاسي لحاظ باندې. څلورم عامل یې د دوی د پاکستان دوه مخه سیاست و له دوی سره، او بالاخره د امریکې د خلکو فشار و په دې دولت چې دا جګړه باید پای ته ورسي. دا هغه عوامل و چې بالاخره امریکایانو تصمیم و دې نیولی چې له افغانستانه ووزي. امریکایان په 2014 کې د افغانستان سره یو قرارداد
امضا کې د وزارت دفاع او داخلي سره د کال څه د پاسه درې نیم میلیارد ډالر باید دوی افغانستان سره کمک وکړي. په دغه قرارداد کې شرط او شروط و چې څلور څلوېښت مادې یې درلودې. په دغو څلوېښت څلوېښت مادو کې د 2014 کال پورې وزارت دفاع د افغانستان دولس مادې عملي کړې او د نورو یې عملي نه کړې، ولې هلته مجازات خاطر چې مسلح قوتونه تضعیف ونه پتل شي هغه د مجازاتو نه تیر شول چې دا کار ترسره کړي. د افغانستان د دغو عواملو اساسي مسله هم دا وه چې بالاخره دغه نظام زر وپاد شي، یو د امریکا د قوتونو د کومکونو نه کنترول وه چې افغانستان ته یې ورکوه، دوم د مسلح قوتونو د بېمراله کېدل و د فساد په نتیجه کې، دریم عامل یې دا و چې امریکې په داخرو وختو کې خپل ګډ تمرینات او کومکونه او همکاری د مسلح قوتونو سره کمې کړې، او څلورم عامل یې دا و چې امریکایانو د اطلاعاتو برخه دغې خواته پس له 2014 نه کاملا راټیټه کړه. او په دې خاطر باندې و چې په 2019 کال پورې دوی تقریبا د تعهداتو مسله نوره ختم کړې وه. او دا پس ښاغلی دهاتي، تاسو وایئ چې په ټوله معنا باندې په دې کې د امریکا پړه وه د نظام په سقوط کې؟ دا نه، مختلف عوامل په دې کې ما وڅېړل که نه، چې په دې کې ګاونډي هېوادونو د افغانستان فاسد دولت د پاکستان رول د نورو هېوادونو دغه ټول هغه عوامل وو چې وځای تر ټول شول چې بالاخره دلته پر سقوط کې. ولې زه غواړم چې دې مسالې ته اشاره عوامل ښاغلی دهاتي د دې سبب شو چې بالاخره قدرت په مسلمت آمیز ډول طالبانو ته ولېږدول شي، اما دلته نظام لمنځه لاړو، غني دولت پرېښوده، هر څه سقوط کړه، دغه وضعیت سره یې مخامخ کړلو. اوس مسؤول دلته څوک ده؟ ولې څوک په ځان نه مني؟ امریکا یې ولې نه مني که چېرې امریکا په دې کې مسؤلیت لري، او که بیا غني لري دوی باید جوابګو اوسي. نه، زما باور دا دی پوځي خوري چې په دغه مسله کې زه غواړم چې مطلق د اسنادو د لویه اشاره ورته وکړم. تاسو ګورئ توافقنامه چې د امریکې سره امضا شوه هلته دا و چې بالاخره باید اساسي ساختارونه د افغانستان باید وساتل شي، او د افغانستان دغو توافقنامه پر اساس باندې باید فقط قدرت یو درېمګړي مشترک حکومت یا همشمول حکومت انتقال شي. د دغې لپاره افغانی لوري اشرف غنی یو ځل شپږ میاشتې د بندیانو په خلاصولو کې وخت ضایع کړ. دغه شپږ میاشتې د امریکا د قوتونو د رالنډېدلو مسلې دربار ونیوله. بله مسله یې طرحه کړه چې زه قدرت د انتخاباتو د روی خپل جاینشین ته انتقالوم، چې دا ډېره مسخره وه او د هغو اساسي قانون سره هم په مخالفت کې وه چې دی څوک خپل خط بلی، ځکه هلته په قانون اساسي کې لنډمهاله انتخابات په څلورو حالتو کې پیشبینی شوي و چې رئیس جمهور مړ شي، سولپوره مریض وي، محاکمه شي یا وتښتي. بالاخره په آخرین تحلیل کې رئیس جمهور آخرین وار چودلا ولاړی، په دوحه کې توافق وشو خارجیانو او داخلیانو طالبانو ټول چې اساسي ساختارونه باید وساتل شي او قدرت باید یو درېمګړي حکومت ته انتقال شي. اشرف غني تر آخره پورې یوار و یو سند وجود نلري چې دغه میډیا کې راغلی وي چې ویلي چې بله ساختارونه مسلح قوتونه او دا ساتل کېږي او زه باید قدرت یو درېمګړي حکومت ته انتقال کړم. تر آخره پورې ده دا کار ونه کړي، نه تنها یې دا کار ونه کړي، بلکې د شپږو میاشتو د جنګ پلان یې جوړ کړي. د تاسو به په یاد وي چې شورا ته ولاړې او ستراتیژیکه بیانیه یې ورکړه او ویې ویل چې موږ شپږ میاشتې د جنګ پلان جوړ کړی دی او موږ جګړه په مخ باندې وو. بنا د افغاني لوري د سیاسیونو توطیه د کرزي په رهبرۍ د عبدالله په شمول او د اشرف غني حرص د قدرت لپاره دا هغه عوامل دي چې د نظام انحلال او د طالبانو په یو سره قدرت رسولو کې نقش افکړی.
مننه کوم مننه کوم پات شي پلیکا کې مونږ سره نیازی صاحب تاسو هم سلامونه پروگرام ته خره خلاص تاسو نظر هم په ډیر اخلم څه د دې بایس شول چې نظام سقوط وکي او ولسمشر غنی هغه څنګه چې د امریکا د بهرنی چارو وزیر ویلي په خپل ژمنې واوري او نظام سقوط کی او د دغه ځې څخه په تیښته شي مننه خوره تاسو ترمنو ګډونوالو ته قدرمنو افغانانو ته نیک سلامونه وړاندې کوم علیک سلام دغه د غني نظام او د غني حکومت هم چې دا د افغانانو په مستقیمه رایه باندې دا منځ راغلی وو زه فکر کوم چې دا به سمه خبره نه وي ټول افغانان په دې پوهېږي چې همدغه امریکایانو غني راوستو دلته په قدرت ورسولو د وروسته بیا همدغه امریکایانو په غني باندې د اول ورځې نه تر آخر ورځې پورې هېڅ ډول اعتماد نه درلود امریکا په افغانستان کې 40 کاله د افغانانو وخت عبث تېر کړو که دلته دوی څه وایي چې موږ ډېرې پیسې مصرف کړې دغه پیسې که د یوې لارې راغلې د بل لارې بېرته د دوی د قراردادیانو په واسطه بېرته ووتلې او که یو څه عمراني کارونه په افغانستان کې وشول هغه هم د یو څو مافیاو جیب ته راغلل د افغانستان خلک همغسې چې مخکې بېوزله وو بېچاره وو بېروزګاره وو اوس هم تاسو وګورئ نن په افغانستان کې د لږې په اساس باندې زموږ ماشومان مري او همداسې خلک سخت تعذاب سره مخامخ دي نو زه فکر کوم په دې کې زه دغه پلاتنه په غني هم ناچوم دا 50-50 یعنی فیصد په امریکا او 50% په غني چې غني ولی ونشو کولی د دغه امکاناتونه په ګټه اخیستو سره حداقل د افغانانو دپاره د دې وطن دپاره د دې ملت دپاره یو څه کار وکړي او امریکا اوله ورځ نه تر آخره پورې دوی خپل اهداف تعقیبول دوی هېڅ وخت د افغانستان په هکله یو استراتیژیک پلان نه درلود دوی همیشه مقطعي برخورد کوه کله چې به د دوی یو جنرال راغی هغه به یو څرګندو یو ډول نیازی صاحب اوس پوښتنه دلته ده چې وایي غني له دوی سره منلی وه چې قدرت په مسلمت همیز جول طالبانو ته انتقالوي اما په 90مه دقیقه کې له خپلې خبرې اوړي او له دې ځای څخه تښتي دا خو هغه پوښتنې دي چې خپله غني باید دې ته جواب ووایي او کله که غني میډیاګانو ته راڅرګند شي خلک اوس فکر کوو چې دغه هر څه چې دلته راپېښ شو دا تصادفي نه وو دا ټول د امریکا د پلان او د هغوی لخوا په منظم ډول تعقیب شول او مخکې ولاړل او دا هر څه راپېښ شول مننه کوم له تاسو نه ښاغلی نیازی اندر صاحب ولې اوس امریکا نه غواړي سربیره پر دې چې اکثریت اوس نیازی صاحب هم ویلي چې 50 پر غني او همدارنګه 50 هم پر فیصده پر امریکا باندې پړه اچول کیږي دهاتی صاحب هم ورته مختلف عواملو ته اشاره وکړله ولې اوس امریکا نه غواړي د نظام د سقوط له عملونه او عوامل روښانه شي سیګر ویلي چې امریکانه غواړي چې هغه اسناد ته موږ لاسرسی پیدا کړو چې په هغه کې د بهرنیو ځواکونو د وتلو هغه هم په بیړه باندې د وتلو لاملونه روښانه شي او د نظام د سقوط لاملونه روښانه شي ولې امریکانه غواړي ګورې اغلې فوزجانې اول خو باید ووایو چې هغه کاغذي نظام چې جوړ کړی که څه هم زما ورور کې شهید شوی دی په دې لاره جمهوریت کې زه طرفدار جمهوریت یم خو داسې جمهوریت نه لکه هلته ځینو اشرارو لنډغرو مافیا د افغانستان قاتلینو جوړ کړی وو او موږ ته یې رهبري کوو هېڅکله مې داسې جمهوریت نه غوښته نو راځم امریکا او د ځینې نور د سیمې هېوادونه دوی اشرف غني دوی ته داسې یو ګول ورکړ داسې یو دوی په خپل رنګ کې کوټ کړل دوی نه غوښتل بیا یې غوښتل چې له هماغو اشرارو او ډلو ټپلو قاتلینو سره طالبان د طالبانو تحریک یو ځای کړي او یو ګډ حکومت جوړ کړي چې اشرف غني دغه
هر څه لیدلی وو منلی وو چې بیا به دلته د افغانستان د خلکو حقونه خوړل کېږي مځکې چې غصوي حساب کتاب به نه وي داسې یو کار یې وکړ چې حتی طالبان هم په دې نه پوهېدل چې موږ به په دې وخت کې واک ته رسېږي او د افغانستان ټول واک به موږ ته رسېږي له امریکا ته یې داسې ګور ورکړ نو دوی اوس ډېر داسې په قهرجن شوي دي حتی تاسو وینئ چې د طالبانو حامي هېواد پاکستان هم نه غواړي چې د افغانستان اسلامي هېواد په رسمیت پېژني ډېر زور یې ورکړی دوی غوښتل چې افغانان یو لس کاله نور هم وجنګېږي او دغه جګړه هلته یغوریانو ته چین ته هم اوږده شي په مرکزي آسیا هېوادو کې چې هغه خپل اصل تر اوسه پورې د روسیې د تسلط لاندې دي له استعمار او استثمار نه تر اوسه خلاص نه دي اوله ژبه هلته روسي ده نو زه خو هلته مې ژوند کړی دا ټول روسیې ته داخلېدل دي تاجکستان ته د داعش داخلېدل لکه روسیه مسکو ته داخل شوي نو په دې معنا دوی اوس ډېر په قهر دي د اشرف غني له دغه تاک سره زه هېڅکله فرار نه ورته وایم ډېر یو ښه کار یې کړی چې دا واک نور جمهوریت او دیموکراسي زموږ په هېواد کې یو اله د پیسو پیدا کولو ګرځېدل دا ډېر ښه وکړل چې ختم یې کړ او واک یې راسن امارت اسلامي ته ورکړ دا په یو لاس اوس اداره کېږي جګړه ختمه شوه د جګړې پای ټکی ښاغلی اشرف غني په خپل تک سره کېښود په افغانستان کې زه ورباندې ویاړم نه 1500 کاله مخکې داسې ولسمشر راغلی وو داسې اقتصاد پوه او نه به وروسته راځي نو په دې معنا ګناه باید ټول په غوانه چو د امریکا او د سیمې لوبې راځي چې حساب وکړو چې دا د افغانستان دولت ولې فاسد شو دا باید له 2002 کال نه شروع کړو دا د ښاغلي کرزي هغه کړنې وې چې هغه ډارن ولسمشر چې ټول واک یې لنډغر وو مافیا وو قاتلینو ته ورکړی وو چوکۍ رتبې همداسې قبرونه یې جوړول یو روغتون یې موږ ته جوړ نه کړ چې زموږ ولس اوس په تورخم کې مریضان باید پراته نه وای منتظر دي څنګه په تورخم کې چې ډاکټران ونه پېښور کې تداوي کړي یا په لاهور کې دا باید له سره حساب وشي د اشرف غني تک افغانستان ته یوه ګټه وکړله خب اوس دغه لاملونه بالاخره نړۍ که نه غواړي د افغانستان خلک یې غواړي چې باید پوه شي چې د سقوط لامل څه اوسي دغه پوښتنه مې غوښتل ځواب شي مننه کوم له تاسو نه اندار صاحب سقوط لامل کاغذي رهبرانو چې دغه یرغلګر همیشه په نورو هېوادو دغسې هېوادونه چې ورځي یرغل پکې جوړوي او مافیایي سیستم او دغه فساد چې خپله خارجیان مسؤول او داخلیان هم او د جمهوریت په معنا هم نه پوهېده دیموکراسي هم اشغال کړی دیموکراسي په معنا هم نه پوهېدل مګر ښې استفادې وکړي ځانونه یې میلیارډر کړه ولس په فقر کې وو نور ولس په رښتیا هم 70% طالبانو ته ورغلل خپلې حتی عریضې او درخواستې او محاکم یې هلته خلاصول بناً دا جمهوریت لړزېدلی وو پکې څه شوي په دې کې د هغو اشرارو او مافیایي ډلو لاس ته نه ټول د ولسمشر اشرف غني دې کې د امریکا د سیمې د هېوادو د سفارتو او د دغو خلکو چې د افغانستان د خلکو وینې په دې 1500 کالو کې چکلي د اشرارو د زورمندانو د جابرینو تاسو وینې د دوستم کړنې له واته دې ګورئ په خپلو خلکو باندې تاسو وینې د محقق کړنې چې په خپل کور کې وژنې کېږي تاسو وینې د حکمتیار چې ون زوی ځان کاندید که وره یې وانه خیستلې همداسې تاسو د سیاف کړنې ګورئ چې هر حکومت کې چې د خپلې د یوې باندې بیانې په خاطر پیسې غوښتې او وزارتونه یې غوښتل دا یو داسې حکومت یې موږ جوړ کړی وو دې خارجیانو چې مصنوعي وو ډېر کسو چې ړنګ شو کسان زه په جمهوریت ته ډېر وفادار یم دیموکراسي وفادار یم اما داسې جمهوریت داسې دیموکراسي ته نه چې د خلکو وینې بکړي مننه کوم د هاتی صاحب د سیګر په راپور کې ویل شوي چې امریکانو غواړي هغه عوامل په ګوته شي او روښانه شي خلکو ته چې د سقوط هغه خواوې ښیي حتی دې ته هم اشاره کړې ده چې د افغان پوځي مشرتابه عملیاتي او تکتیکي چمتووالی د امنیتي ځواکونو تلفات ستونزې روزنیزې نیمګړتیاوې تېروتنې او دغه راز د پوځي کادرونو په هکله د ارزونې ټول معلومات پنټاګون محدود کړي دي چې څوک ورته لاسرسی پیدا نه کړي او د سقوط اړخونه روښانه نه شي ولې نه غواړي چې لاملونه یې روښانه شي د بهرنیو ځواکونو د وتلو هغه هم په بیړه توګه د دوی وتل او د نظام سقوط یعنی په دې باندې دوی مخکې نه پوهېدل حتی دلته هم ویلي چې په جون جولای میاشت کې یو لیک استول شوي د بهرنیو چارو وزیر ته پکې ویل شوي چې نظام د سقوط په حالت کې ده ټولو موضوعاتو ته دلته اشاره شوې ده یعنی دا هغه څرنګه چې نیازی صاحب ورته اشاره وکړله دا کوم تصادفي پېښه نه وه مخکې له مخکې دوی پلان کړی وو اوس ولې عوامل نه غواړي چې خلک پرې پوه شي ګوره په ځای پورې زه فکر کوم چې
هغه شواهد او اسناد چې زه په اختیار کې لرم هغه دادی چې د معتبرو منابعو نه دي. یولسو ادارو اطلاعاتي د امریکې په یولسو اطلاعاتي راپورونو کې چې اوس ثبتي او پروت دي، هیڅ یوه اطلاع بنیاد نه لري چې هلته دې ویل شوي وي چې د افغانستان اردو باید په یولسو کې شو. معنا دا ده چې هغوی معتقد و دغه د دوحې پلان ته چې د دوحې د پلان د تطبیق پر اساس ساختارونه چې د دوو جملې نه یو هم مسلح قوتونه د افغانستان و عمومي ساختار و د دې ساتنه هلته ضمانت کېدله. د یوروی کنفرانس دې بیا چې دنیا باید ټول کې راټول وایي سفارتونه تبادله شوي وایي او بالاخره باید ګډ حکومت اشرف غني قدرت انتقال کړی وای. د ما باور دا دی چې یوه برخه چې تر اوسه پورې پټه ده او نه ده ښکاره شوې هغه دغه قرارداد چې د طالبان او د امریکا تر منځ امضا شوی، څوک بي څلور سوه ورقې دي، څوک بي شپږ نوي ورقې دي، څوک بي څلور پنځوس ورقې دي، چې د دوو جملې موږ تر اوسه څلور ورقې په اختیار کې لرو او هغه تعهدات ګوني واټګوني چې د طالب او د امریکایانو په منځ کې شته، آیا دغه نور قرارداد دغه پنځوس ورقې په دې کې څه وو څه شته چې دغه خبره تر اوسه پورې باید چې امریکان وایي طالبانو ته خپل تعهدات نه دي عملي کړي او طالبان پر دوی ادعا لري، اساسا باید طالبان دغه مسله ملت ښکاره کړي چې په دغې پنځوس ورقو کې څه شی دي، کومه پټه مسئله شته. په دې خاطر باندې ده چې پرته له دې نه چې که په دوو کې داسې مسائل وجود ولري چې گویا انتقال د قدرت طالب تب که مطرح وي او زمینه سازی هغه به وروسته کې ښکاره شي، ولې د سیاسي منطق او د کړنو له لحاظه د ما باور دا دی چې امریکا مقصره ده په دې کې چې و د خپلو کومکونو نه دلته نظارت ونه کوي، هغه مقصره ده په دې کې چې د جمهوریت پوځې لازم فشار را نه وسته چې په سلامت آمیزه توګه دی انتقال د قدرت اشرف غني سره کړي. دغه توجه چې دننه د جمهوریت په حوزه کې پرته له اشرف غني روانه و د کرزي په مشرۍ او دغه نیابتي قوتونو د دغو همسایه هیوادونو چې د دوی ګټې په جګړه کې وي، ما د ستاسو د تریبیون نه په ورو ورو ویلي چه وخته دولت په ځای و، ما چې زه د جمهوریت په حوزه کې داسې څوک نه وینم چې هغه په سیاسي حل باور ولري او یا یې په سوله ولري، او دا یقینا وه دغه نیابتي قوتونه د دو ګټې په جګړه کې وي او اشرف غني د قدرت یو لیونی و متاسفانه. اشرف غني لویه ګناه ده، هیڅ داده نه خلاصولی، هغو فرصتونه د سولې دپاره اصلا سپوتاش کړل. تاسې وګورئ یوه نمونه یې دغه آخر انتخابات چې کېدل، ما غښتې وکړې د ستاسو د تریبیونو نه په شپږو برنامو کې چې و رئیس په جمهور چې معجزه د تاریخ تکرار شي، دوه نیم میلیونه رایې به صندوقونو ته رانه شي، دغه انتخاباتو پر ځای تاسو یو لوی ملي بحث شروع کوي د سولې دپاره، دغه ټول یو طرف د جمهوریت واحد یوه برنامه جوړه کوي او د دغې برنامې سره ولاړ شي د طالب سره د امریکې پاکستاني ایراني سره کښېنئ چې دغه د افغانستان په ګټه یو سیاسي حل ترسره شي. دوی دا ونه منله، بالاخره په نو لکو یو رئیس جمهور راغی چې دغو نه زه سند لرم، ما هغه وخت هم وپېژندې په سر د اقتدار وو چې دوه لکه اووله زره خې زه اسناد لرم چې جعل وه، نو په هغې وخت کې چې دوی سر ته ورسېدل ما په رئیس جمهور راوکم چې و رئیس جمهور اشرف غني چې زه د طالب پر ځای وم د شپږ میلیون نفوس نه دوولس میلیونه واجه د شرایطو نه او د نه میلیونو شپږ سوه زرو نوم لیکلو نه چې په نهو تکو رئیس جمهور شوي چې زه یې طالب پر ځای ولا په سلام در وکړم. دوی فرصتونه قصدا د سولې د سپوتاژ دپاره د لاسه ورکړل مخکې له دې نه چې د امریکې د قوتونو د وتلو وخت راغلی وای. دوی باید دغه پروسه په دوحه کې چې وه دا پای ته رسولي وای، مسلامت آمیز قوت باید انتقال باید صورت موندله وای چې د غو په نتیجه کې دغه اوسنۍ فاجعه په افغانستان کې په وجود نه وای راغلې. دا هغه څه دي چې ښکاره دي او دا نه په افریقا اړه لري، نه یې په غرب اړه لري، نه یې په غرب اړه لري. د بلې خوا نه د دوی په موجودیت کې د پاکستان سفیر را تاسو په یاد وي، د
دوی میاشت په کورو ګرځېدی لوبیګری کړه او مود مطبوعاتو نه غښته وکړي زه په افغانستان کې چې و اشرف غنی و وزیر د خارجه اتمره تاسو خو یو پروتوکول لري ډیپلوماټیک دغه سفیر څه کوي چې د دوه خلکو په کورو ګرځي او بالاخره یې ډلې جوړې کړي د همدغو ټوپکوالو د همدغو غاصبینو نه پاکستان ته یې بوتلې و هلته یې آیسای په کتابونو کې امضای پرې وکړې او بالاخره یې وهڅول دې ته چې بالاخره دغه پلان سم په سره نشي او تاسو ته په قدرت کې ځای وي دا ټولې هغه توطیې وي چې په دغو توطیو کې د اشرف غني بې کفایتي د اشرف غني سادګي او هغه د لیزکو ټیم چې ده جوړ کړی و د خدای پر دی په هغو لیزکو په دومره لوی افغانستان رهبري کېدی نه دغه توطیې چې دته ته ګیره لاندې دغه کرزي په سره کولې دی ور وخت پوښتنه ځینې وکړه چې کاکا ته څه کوي تمویلوی پیسې ورته ورکولې بنا ان د جمهوریت لوری په شلو کلونو کې د دغو فکرای پراتر کې دي جګړې اوږدېدو کې د دغو امکاناتو نه چې د سولې او افغانستان دپاره و د پوکسین لاهله بل دا پړدي دا ګنانګار دي او دو زمینې که امریکا هم غوښتي وي امریکا یې مایوسه چې دغه پارتنر د ما دپاره هېڅشي نشي کول بنا ان په طالب یې خیمه ووه دخلې دی د بېکفایتۍ نه و ډېره مننه د هاتي صاحب کور دې ودان ډېرو قدرمن لیدونکو اوس هم لنډه دمه تر لنډې دمې وروسته بېرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست پروګرام ته هم دوام ورکوم نیازی صاحب تاسو سره ګرځم لکه څرنګه چې عواملو ته اشاره وکړله دوستانو او همدارنګه هغه عوامل چې اوس امریکای نه غواړي جوته شي چې د نظام ولې سقوط وکړ او په دې کې څوک پړه و په همدغه لړ کې غواړم ستاسو څخه وپوښتم چې که چیرې د دوهې د ګام د تطبیق لپاره چې اوس د هاتي صاحب ورته اشاره وکړله د هغه یو اساس اوسي یعنی هغه څه چې په دوحه کې پې پرېکړه شوې وه هغه دلته په کور دننه عملي شو اوس ولې د امریکا لخوا او هغه هیوادونه چې په دغه توافق کې لاس درلود او رای ورکړې وه دوی ولې له طالبانو سره تعامل نه کوي ډېره ښه پوښتنه مو مطرح کړه وګورئ هېڅکله یو هیواد د بهرنیانو په شتون کې هغه پرمختګ او تعدي ته نه دی رسېدلی او نه څوک همداسې یو مثال لري چې یو هیواد د بهرنیانو په شتون کې هغه ترقي او پرمختګ ته رسېدلی همیشه بهرنیان هر هیواد ته تللي دي هغوی خپلې موخې لري د هغه هیواد د خلکو د غم هغوی نه دي مړه لکه څنګه چې تاسو په افغانستان کې تاسو ولیدل دلته انګلیسان راغلو بیا وروسته روسان راغلو امریکایان راغلو دغه د امریکایانو څو مثالونه به زه تاسو ته ووایم دلته کله چې د کرزي نه را شروع بیا تر غني پورې دغه حکومتونه چې دلته راغلل آیا دوی کوم یو مستقل حکومتونه وو چې یو هم مستقل نه وو یو کومک وي نظامي کومک وي چې یو هیواد یو بل هیواد نظامي مرستې ته وردانګي هغه باید د هغه کوربه هیواد د قماندې او امر لاندې او د هغې په غوښتنه هر څه ترسره کړي ولې متاسفانه په افغانستان کې دلته دغه امریکایان چې د کومک په نوم باندې راغلي وو دې ته زه کومک نه شم ویلی بلکې دا یو اشغال و اشغال په دې معنا و چې زموږ تیرو حکومتونو هیڅ ډول صلاحیت نه درلود تاسو لیدل چې حتی د ولسوال تر کچې پورې دوی مقررول دوی و لکه څنګه چې اندر صاحب ورته اشاره وکړه زموږ بل قدرمن میلمه جواب صاحب ورته اشاره وکړه دوی سفیران راتله د یو خانه به د اشرف غني سره د ده شابه ډبوله او د بل خانه به تله بیا به کله د سیاف کور کې میلمانه و کله به د قانوني سره لیدل کله به د ډاکټر عبدالله سره لیدل او همدغه دوی مداخلې وې دوی هڅونې وې چې دلته دا خلک هیڅ وخت تر اخره پورې حکومت او قانون ته تسلیم نه شول نو دغه سه یو حکومت دوی رامنځته کړی وو د قصدن دا کار کړی وو چېرته غنی یا کرزی زمونږ کوم وړاندې بغاوت وکړي موږ باید په افغانستان کې بدیل ولرو
نو زه بیا هم وایم چې په افغانستان کې مونږ داسې فکر کوو چې والا داسې وشو داسې خو حقیقي خبره همدا ده چې هر څه د نړیوالې ټولنې په راس کې د امریکا د پلانونو سره سم مخ ته لاړل. نو اوس خو امریکایان په دې خاطر چې هغه خپل ملامتیا پټه کړي هر څه د افغانانو په غاړه اچوي یا د غني په غاړه اچوي. زه فکر کوم غني هیڅکله نه دا صلاحیت درلوده چې هغه حتی یو وزیر بدون د امریکایانو د مشورې نه مقرر یا حتی یو رئیس یا یو والی یا حتی د ولسوالۍ تر کچه پورې. نو په دې اساس وایم چې دلته زیاته د ملامتیا پړه خپله د امریکایانو په غاړه ده ځکه دوی وو چې هر څه یې کنګل کړي وو هر څه یې په خپل لاس کې نیولي وو افغان او دوی په مستقیم ډول لکه دوی چې د حکومت وي اشرف غني یا کرزی دوی دواړه د یو سمبول په څیر دلته ناست وو او هر څه چې ترسره کېدل دا په خپله امریکایانو کول. نو اوس چې نړیوال په دې پوهېږي او دا افغانان په دې پوهېږي ټوله دنیا په دې پوهېږي چې دغلته امریکایان چې راغلي وو دغه حکومتونو هېڅ صلاحیت نه درلوده. هر څه چې موږ هغه وخت د یو حکومت نه یا د یو مسؤول کس نه کولای شو وپوښتو چې هغه صلاحیت هم ولري او په څنګ کې مسؤلیت هم ولري. خو امریکایانو د دوی په غاړه مسؤلیتونه اچول او صلاحیتونه د امریکایانو په لاس کې نو کله چې یو څوک د مسؤلیت تر څنګ صلاحیت ونه لري هغه طبیعي خبره ده چې هغه په خپله دنده کې په موقعیت ناکامه وي. نو د افغانستان د تېرو حکومتونو ناکامي زه د امریکایانو مستقیما مداخله بولم او امریکایان یا هر هغه بل بهرنی هیواد د افغانانو په ګټه دوی هیڅ وخت کار نه دی کړی او نه یې کوي. تاسو همدا اوس وګورئ روسیا بیا غواړي چې دلته یو ډله ټپله را پیدا کړي او د هغې نه حمایت وکړي تر څو د دوی لاسونه په افغانستان کې بیا وغځېږي. کله داعش بانه کوي کله القاعده بانه کوي چې دلته په افغانستان کې شتون لري کشتون لري وروره تر اوسه خو ستا خاورې ته ستا حریم ته کوم خطر نه دی پېښ کړی. بیا که ته د دې نه ډار لرې ته دا حق لرې چې خپل هغه سرحدات د دغه ستونزو په وړاندې باندې چین کې او خپل سرحدات د دقیق کنټرول لاندې ونیسې دا حق ونه لرې چې ته ځان ته دا حق ورکړې چې زه په افغانستان کې غواړم حمله وکړم یا د داعش ډلې ټپلې له منځه ویسم. دا ټول هغه بانې دي چې داعش یا القاعده معنه ګرځي او دغه هېوادونه غواړي چې خپلو موخو ته د په افغانستان کې ځانونه ورسوي. کور موادن ډېره مننه کوو له تاسو نه. اندار صاحب د افغانستان خلک تقریبا اوس د 1.5 میلیون انسانانو برخلیک دلته مطرح ده. کوم وضعیت چې اوس د افغانستان په خلکو باندې راغلي تاسو ښه پوهېږئ. پې انساني ناورین له یوې خوا اقتصادي مشکلات بیکاري په ټوله کې ټول بدبختي دلته اوس یعنی داسې وایم چې دلته د 1.5 میلیون انسانانو د برخلیک مسئله مطرح ده. نه دلته د نور طالبان نو مسئله نه هم د غني او نه هم د تیر حکومت. اوس په کار نه د نړیوالې ټولنې ته او امریکا ته چې له طالبانو سره تعامل وکړي او تر څو د افغانستان له دغه اقتصادي ناورین څخه او انساني ناورین څخه وژغورل شي. واقعا دغه ټولې بدبختۍ زموږ د دغه 50 کلن جګړې څخه ده چې زموږ ښه سیاسیون که واقعیت ووایو ډېر کم درلودل. زموږ دولتمندانو دغه ټول کوششونه شوي د خارجیانو چې په موږ یرغلونه کړي دا زموږ د خپل نه ښه سیاست له کبله ده. دا موږ لارې هوارې دا موږ افغانان یو چې دغه شرایط هم ځان نه اوسېدي. اوس چې طالبانو ته د تېرو حکومتونو ناخوالې پاتې دي او اوس امنیت شته خو رسمیت پېژندل نشته. زه باید یو شی ووایم چې طالبان اوس یو حقیقت وګرځېد د دنیا ته حقیقت ده. پخوا خو تروریست و القاعده و موږ خپله هم ټولو موږ تاسو په تلویزیونو کې هم تبلیغ پرې کوو مګر نړۍ هم زنګونو ته وایي حقیقت باندې بدل شو طالبان او
د افغانستان د خلکو حالت بیا د اوسنۍ حالت او د طالبانو د امارت په رسمیت پیژندل بیا د افغانستان خلکو او ټول نړۍ ته بیا یو ضرورت ده. حقیقت او ضرورت چې سره یوځای شي نو نړۍ مجبوره ده چې له دوی سره به تعامل کوي. دا د طالبانو د درې میاشتې کېږي چې نظام سقوط شوی او هر ورځ تاسو ګورئ چې د افغانستان خلک له دغسې وضعیت سره مخامخ دی چې حتی خپل اولادونه خرڅوي د یوې مړۍ ډوډۍ د پیدا کولو لپاره. یعنی په ټوله کې ټول خلک له دغه ستونزو سره مخامخ دي. نړۍ دغه وضعیت نه ګوري؟ نړۍ بالکل ګوري، خو دا وضعیت یوازې طالبان وخت کې نه و. دا اولاد خرڅول مخکې هم جمهوریت کې له دې بدتره ناخوالې. نو نړۍ همدلته وه، همدا امریکایان همدا د بشر د حقوقو د دروغ غوښتونکي همدلته ول چې دغه حالت په افغانستان په خلکو فقر د بقیا هر څه روو ډېر کم فیصدي وه چې میلیاردر و. نو راځم دې ته چې نړۍ مجبوره ده. خو امریکایان جمع د دې سیمې هیوادونه دوی اوس منتظر دي چې ما مخکې مویلې چې خپل ولس ته او ځینې خپلو شریکانو ته قناعت ورکړي چې دا له القاعدې خلاصوي، دا ترورستان نه دي، دوی تغییر کوي، دا ډېر سم خلک دي، تاسو ویني چې د هر څه مني، د ښځو حقوق هم ورسره ومني او مجبوره دی ومني. اسلام کې د ښځو حقوق اول شرط او مشکل نسته، پوهنتونونه او ښوونځي به ټول خلاص کړي. همداسې تاسو ویني، تاسو میډیا هم ازاده ده، وړې وړې فکر کوئ تر هغه وخته چې طالبان په خپلو کړو ژمنو باندې لکه څرنګه چې وړاندې نیازی صاحب هم ورته اشاره وکړله، دوهاتی صاحب هم کومې ژمنې چې دوی له نړیوالې ټولنې سره په دوحې کې کړې دي پر دوی باندې عمل ونه کړي، چې اوس نړیواله ټولنه تو امریکا وایي کومې ژمنې چې دوی موږ سره کړي عملي کړي نه دي. یا تو پاکستان په دې ته اشاره وکړله، عمران خان په خپله مرکه کې ویلې طالبان ژمنې کړي اما عملي کوي نه. که عملي نه کی فکر کوي د دوی د مشروعیت مسله حل کیږي یوازې په خبرو نړیواله ټولنه قناعت کوي؟ لبده مرغه کوم ژوند چې دوی کړي د افغانستان خلک خود څه کوي چې پخوانی ولسمشر اشرف غني هم نه و ورباندې خبر، او همداسې زموږ حکومتي چارواکي نه خبردار. امریکا د پرتی شاته لوبه وه او د طالبانو سره چې دوی سره کړی ده افغانان خبر نه دي ورباندې. خو زه باید ووایم چې اوس طالبان هم هغه طالبان نه دي چې په 50 کاله مخکې وو، او یو ړنګ افغانستان ته راغلل د یو ولسوالۍ په شکل یې ټول اداره کړو، په یو رقم اداره کوو. وس د خلکو زموږ د خلکو ذهنیتونه لوړ شوي دي، نړۍ وخت هم تغییر کړی ده، او همداسې دوی مجبور دي دغه دیموکراسي واقعي چې په اسلام کې کوم غیرت نه لري او له افغاني ملي منافعو سره زموږ کوم غیرت نه، دا یو طوفان ده، دا به روان وي. طالبان مجبور دي دا هر څه به مني. دوی د دغه ټولنې دي، طالبان یو بل جیني راغلي، دغه ټولنې یو بخش ده، موږ د افغانستان افغانان دي. دوی هر څه په سترګو ویني، پرمختګ له نړۍ سره په سازش کې کیږي، له همغږۍ سره کیږي. او د پاکستان سر اعظم تاسو یاد کړئ، له بده مرغه چې پاکستان دا اویا کاله چې دوی زموږ خاوره نیولې او نیمې هند نیولې ده، انګریزانو دا هیواد شیطاني هیواد جوړ کړی ده، زموږ د هیواد په ضد تبلیغ کوي. که دا د طالبانو حکومت وي، که دا جمهوریت وي، که دا بېرته د وطن کول کامیابه شي زموږ کول، دا به دوی تبلیغ کوي. ځکه دوی د افغانستان یو قوي حکومت نه غواړي، د افغانستان پرمختګ نه غواړي، تر هغو د خپلې ژرنګانې او پرنګانې په موږ خرڅې کړي، او دغه دواوې چې وړې کې ګډ کړي موږ ته رالیږي، موږ یې اخلو. او زموږ خاوره هم تقریبا ډېره نیولې، مخکې نیولې، بیا نیولې. دوی شیطاني عمل کوي، دوی غواړي چې طالبانو د اسلامي امارت د سوال لاندې راولي، نړۍ ته دوی زموږ غږ باسي. دا عمران خان زموږ کوم د بهرنیو چارو وزیر نه ده، پر ځای د کینی دا دغه تاسو ته ژوند دوام چې موږ اوس یو د قوي حکومت جوړېدو په حالت کې یو. طالبانو کې بده یو دوه جاسوس لري، خو ټول نه دي، افغانان دي. دلته هوټمن خلک شته، مشکلات شته، ستونزې شته. یو دم دغه سي حکومت تر راغی چې هر څه جوړ دي، خو مسلکي خلک بنې په دوی کې هم مشکلات شته، په خپل منځي افراطي خلک هم سکه قناعت ورکول دي. او نړۍ چې کوم شای شروع کړی دي، دا لوبه ده، موږ سره مجبور ده د حکومت ته دا په رسمیت پیژني، تر هغو زموږ خلک له ناورین نه خلاص شي. او دغه ناورین پر اتک کې به که څه هم اوس دوی ځینې ټولنې، امریکایي ټولنې، اروپایي ټولنې اعلان کړی چې دوی به خپل دفتر خلاص شي، بېرته یوناما. او که ناورین پېښېږي، په دې کې به د طالبانو د اسلامي امارت ګناه نه وي، په دې کې مستقیما د امریکا چې زموږ پیسې ګڼل کړي او د خپلو بچو دا اروپایي هېوادونه چې زموږ سیوډن کې ناست دي، دا د امریکا بچان دي. دوی بیګ برادر ته وایي، خو زه بیګ فادر ورته وایم. مننه کور ودان. داتی صاحب
د تعامل مسأله باید څومره دلته مهمه مسأله اوسی له طالبانو سره لکه څنګه چې ټولو اشاره ورته وکړه چې په دې کې خب عوامل مختلف او امریکا هم په دې کې لاس درلود د نظام په سقوط کې اوس د افغانستان د 30 میلیونو انسانانو برخلیک مسأله دلته مطرح ده انساني ناورین د موضوع دلته مطرح ده ژمی پر رسیدو ده خلک ډیر په بد وضعیت کې په سر وړي څه ډول طالبانو سره د نړیواله ټولنه چلند وکړي بله او زه فکر کوم چې دا محاسبه اوس چې دا نظام څنګه سقوط شو دا څه شو دا موږ ته هېڅ شي په لاس نه راکوي ډېر مهمه مسله اوس دا موجوده ستونزه چې په افغانستان کې شته یقینا هم عددیاتل از شلو میلیونو خلک غذا نه لري او 3.2 میلیونه اطفال سوء تغذیه لاندې او تر ټولو خطرناکه مسئله د اقتصادي نظام د ړنګېدلو مسئله مطرح ده په دغه وخت کې زه فکر کوم چې طالبان یو وجیبه لري یو مکلفیت لري ځکه اوس دغه اسلامي امارت په افغانستان کې واک لري او دا مسؤلیت لري د دغو ستونزو د کنترولو لرې کولو لپاره طالبان په یو خلا کې ګیر دي او دغه ځینې هیوادونه د پاکستان په مشرۍ په یو کوزه کې اچولي ګردې ګرځوي او سرګني کړي دي اساسي استقامت درست نه شي تعینولی پاکستان نویشت میلیارده ډالره له چین څخه کومک ترلاسه کوي او په دې نامه باندې چې پاکستان د افغانستان نه بایغور تا ته نه درځي که په دلته د کمربند لاره وي او د طالبانو او د قسم بټونه کیسه درسره کوي او هغوی هم راغلل د روسیې سره یو کړ طالبانو ته یې وویل چې دا امریکایان مرکزیان دوکي پرېږدئ دا دښمني مو چې ورسره کړه دا فعالئ موږ ستاسو تشې ډکوو ولې واقعیت څه دی واقعیت دا دی چې چین په اقتصادي سرمایه ګذارو قوانینو کې هغه دغه خیرات چې امریکا اروپای ورکوي نشته هغه قرضه ورکوي او قرضې یې دومره درنې دي دومره رفې سره چې نیمایي افریقا ته یې قرضې ورکړي دلته یې نشو ورکولی اوبه ستونې اساسي منابع د پایان قبضه کړي په افغانستان کې توره یې چې وکړه یو میلیون ډالر یې زموږ سرپرست وزیر خارجې ته ورکړ چې زه د ده په ځای وایم بېرته مې د چین په جیب کې وراچول چین د اوس د موږ نه پوځي غارې اویه میلیون ډالره قرضداره دی دغه د شمال د تفاوتاتو په حوزه کې د مالیاتو او هغه ساحه چې موږ په اختیار کې ورکړی دی په هیڅ وجه زه په اسلامي امارت قه کوم له دې ځای نه چې دا خو هغوی چې روسیه او ایران او پاکستان او چین یې تا ته درکوي دغه مشکل چې د اوس موږ ورسره مخ یو دا نه شي رفع کولی په دې نهادي بناهن زموږ دوه اړخیزه پوښتنه او سوال دی موږ زه شخصا باور مې دادی چې افغانستان نور په انقلابونو او د جګړې توان نه لري طالب او ورور افغانستان جګړې ته مه وړه او دنیا ګاونډیو دغه غله مو چې هلته کېنولي دي د پلار او د مور د خارجیانو د جواسیس د هغو مقاومت او د دې مقاومت په نامه د جغرافیا په اختیار کې شته نه سیاسي ځواک پر دې غه کوو چې افغانستان ته نوره بیا د جګړې زړې مه ایږدي او طالبه د جګړې د بیا د بې امنیتۍ وسایل د خلکو نه واخله اصلي خبره د امریکې او د طالب ترمنځ د ګنډې خلاصون دی موږ په امریکې غږ کوو چې دغه بشري ناورین چې د هاتي صاحب لکه څرنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه وم ویل چې اوس خوب دې ته په دې د افغانستان مشکل هم نه حل کیږي چې موږ د سقوط عوامل یا غنی سره هم وتښتید د امریکا په دې کې لاس درلوده اوس دلته د افغانستان خلک ګیر پاتې دي څه ډول باید دغه طالبان هم حداقل نړیواله ټولنه له دوی سره تعامل نه کوي دوی هم باید بهانه د نړیوالې ټولنې په لاس کې ورنه کړي کوم شرایط چې نړیواله ټولنه د طالبانو لپاره وضع کړي دي دغه شرایط طالبانو ته په کار نه ده چې عملی کی او بهانه نړیوالې ټولنې ته پلاس ورنه کی چې د مشروعیت مسئله حل نشي ولی پوزي خور زه راځم دغه خبرې چې ټول دنیا هغه چې ځان ډیر نږدې ورته ګڼي اوس هغه چې لرې دښمن دي یوه خبره کوي چې طالبانو موږ
تعهدات ستاس مقابل لاندو ټکو کې د هاتی سه وخت مو ډیر کم دی جنبندی ولرو د لن تعریف او ما بشری هو د خدو خبره ده د جنولو د مکتب خبره ده او بل اخره هم شمول حکومت دی طالبانو په دغه برخه کې ډیره وړه فیصدي عملي کړي د ډیر څلور شو ولایتونو په ډیر ولایتونو کې د مکتب وته دي ټول خدای په دوه ادارو نه پرته په کورو کې ناست دي او هم شمول حکومت لا پر ځای پاتې دی نو بنا ان اصلی خبره دا ده چې طالبان باید د دنیا سره تعامل وکړي باید ځان وخوروي ډیر وخت نه لري په طالب وروره د څلورو میاشتو ته فرصت لري او افغانستان ته نورو ته د جګړې عوامل په لاس مه ورکوه سازش وکړه دنیا سره او دغه تعهدات ډیر مشکل نه دي زه د دغه همشمول حکومت سره په دې مخالف یم چې بیا د سیاد و احمد محمود ایرانیانو پاکستان راولي کینوي بلکې نور شخصیتونه دلته شته چې ته دا فورم بدل کړې کاملا او د امریکې سره د دوسیا صافه کړه چې تا څه شی نه دي عملي کړي غونه دي عملي کړي د دغو مراوداتو په جوړه کې د ما باور دادی چې که دی لږ ځان وخوروي لږ ځانونه ښه کړي باور دی چې امریکا به یو توافق ته ورسره ورسېږي په دغو توافق کې د ما باور دی چې یو فیصدي شلته دیرشو فیصدو پیسې به آزادې کړي او د موږ په د اقتصادي نظام د ړنګېدلو نه راوګرځي او بالاخره به د یو اجتماعي او سیاسي لوی بحران دپاره چې بیا دغو نورو اراضیلو ته زمینه مساعدي دې نه به جلوګیري وشي دا د طالبانو یو مکلفیت او وجیبه ده چې باید ترسره یې کړي دا چې وچ ځای په پښه ولاړ دي چې موږ هر څه کوو موږ په رسمیت وپېژنئ څنګه دې په رسمیت وپېژني ډېره زیاته مننه کور موادان د هاتی صاحب انیازی صاحب جنبندی له تاسو سره کوم څه کول په کار دي طالبانو ته په وسنۍ شرایطو کې چې افغانستان له دغه وضعیت څخه وژغوري او نړیواله ټولنه دوی په رسمیت وپیژني مننه ډېره ښه پوښتنه مو مطرح کړه وګورئ زه هیله لرم چې طالبان اول ټولنیز عدالت په د افغانستان په جامعه کې دا مراد کې وبلې دوم ار اهل کارت اوسپاری دریم دوی قانون په ټول باندې په یو شان تطبیق کی او بل خبره دا ده چې بیا بهرنیو هیوادونو ته د مداخله چانس په لاس ورنکي که هغه د اقتصادي کومکونو په بهانه وي یا نظامي کومکونو په بهانه وي دا یو ډېر ښه چانس افغانستان ته راغلی دی افغانستان یو مستقل هیواد دی دغه اقتصادی ستونزې دا به هم حل شي که چېرته طالبان دغه مسایلو ته توجه وکړي یعنی کارپوه خلک راولي په دندو وګماري او هغه ټولنیز عدالت دوی تامین کړي قانون په یو شکل باندې تطبیق کړي د هیواد سترې ملي پروژو باندې د دوی کار پیل کړي او افغانانو ته د کار زمینه مساعده کړي او د افغانانو په اصطلاح ولږه له منځه ویسي زه فکر کوم دغه بهترین چانس د افغانستان لپاره چې افغانستان د یو مستقل او آزاد هیواد په توګه د پرمختګ او بسایني خواته ګامونه اوچت کړي ډېره مننه کوم له تاسو نه کور مو ودان له ټولو څخه مننه کوم اندر صاحب له تاسو نه هم چنان ته حتی صاحب او نیازی صاحب مننه چې تر دې دمل موږ سره وای کور مو ودان ډېرو قدرمن لیدونکو په دې سره سار هم په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا مو الله مال.